د تخلیق آدم بیان عزیزانو دی حد پور ماستا سمخ کی عرض کرے ہو چھ دا آدم علیہ السلام لاش سوخ کی تیار شو او روح تا حکم شو چھ تا پدے کے ننوزا علماء لکی چھے آدم علیہ السلام چھ وقت کے روح پکی پکوالے شو دے متحرک شو نو سو وقت پس دتا اللہ پاک او فرمائل چھ دے جنت تلارش علماء مفسرین وئی چھ دے جنت تلارو نو دے یوازیو چی یوازی انو طبعی طور لگن دی مغموم گن دیو نو اللہ پاک دد دگسی پختائی نا دد بی بی پیدا کرا حضرت حوا علیہ السلام او دا دتا ہوئے لے شو چھے ستا رفیقہ چھے دا داو تا دوارا با پدے جنت کے اسے گئی علماء لکی چھے دغا وقت کی دے دوارو نکاہم پا جنت کے اوشو او دغا نکاہ چھو تڑلے و حضرت جبریل علیہ السلام علماء وئی چھ پا دغا وقت کی دا بی بی حوا نکاح چھو آگے دا پارا مہر پکارو زکا چھ بے مہرا نکاح نسائی کی نو آدم علیہ السلام فرمائل چدا خو جنت تے ما سر دی چا شے چے زبد دی پا مہر کے ورکم ویا داغا وقت کے اللہ عز اسمہو ورطاو فرمائل چستا پا اولاد کے بیو پیغمبر پیدا کی گی چداغا نمب محمد وی داغ پو روح باندے لس کرتی درود وایا او اغد بی بی حوا پا مہر کے ورکا چستا نکا سیش نو پا جنت کے آدم علیہ السلام لس کرتی ہوئے چا اللہم صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد داد بی بی حوا مہر کتاسو خیالو کئی
مہر دا عوض دے دا خزے دا زان خزا چخپل زان سڑی تا اس پاری نو دا مہر چے دے دا غی دا زان عوض دے دیر خلق دا سی دی چی پلونو باندے پیسے علی نو پلارانے ہوئی چی دا دلور مہر دے زمان نو چی دلور مہر دے دے نو لور لے ورکا کنا تی ولی علی دا خستا حق ندے دا سمرا ہی لے او فریبونا عزیزانو دا اصلی دین ندے اصلی دین دا دے چھ سشے دا لور مہرو اب لور تپاوا لکڑیش آگے کی دا پلارو دا مور ایس حق نشت کہ واغستنو حرام اغستی اما پلورو باندھے پیسے اغستل دا لونا با پا قیامت کے دا وینزو پا صف کے والاڑی او پا دغا ورز با خدا توائی چی یا اللہ زما پلار لاغا عذاب ورکا چستا پا خدای کی بل سختی نہیں زکا چی زا اسیلا اوما او دا خر سکڑا نن زمونگ ملکی دا دا عرب و دولت خار ترازی و خز پا بیالی زمونگ پا کلی کی یو زمونگ پلوان دے آغل لور ورکڑا پا دے نریاب طرف کی پا سلویغ زر روپے نو آغای چی چوخ کے وڑا نو روانا کرے وا واپس اوکتا و پلار تاوی چی پلارا پا تورو خاورو موڑ شیز خودی دا ملکونو نا پانا کرن ملک نا دے بلکل ورکا کرن نو دا خبر دا کافی مودے دا خو زما پا دیڑا نقش تا چی زمونگ نا ظالم قوم پا دنیا کی بنی لور باور کی دا دا غرون و خلق دا تیا کالو بودالا با دا شپار سو ولس کالو جنائے ور کی پیسو پسے دولت پسے اول دے دا تیا کالو دا بڑا کور ران شی چھ تا تا مناسبم دی اس خزا کول مناسب تا خدا حلاک کا لگ دے زان تا خو گو رک بیا زوان جنائی چاگا دا حیان غگ نشی کولے او دا مور پلار ظالمان اگا بڑا چی چڑتا بزوان جینے والے کی دا ظلم ستا پا ملک کی چکم دے دا دے مثال نشت نو پہار حیثیت او دا در تاویم چی دیس دا سکس ما ظلم کی اللہ دے امان را کی چھے سوک خبری کئی سوک پکی جرگی کئی دغا خلق بم خدا تا جواب بر زکا چھے رون دیب تا پستر کو
تولدی او انسان جون تبا کے شریعت کی ستر فرض دے لیکن الک او جنے بدا وقت کے دا ستر فرض مات کی الگ ب جنے او گوری او جنے با الک او گوری چہ دا دے دوارو سرا خوخ راشی نو اگے نرستو بے کویدن کی گی او اگے نرستو بے وعدہ کی گی اس خلقوی دا دا پختو ملک دے دا سی پختو کم دا ستا پا ملک لا پختو پاتے شوا نن راشے پختو گو رئی مازیگر کم دے صدر تا بوزم چھ پختو در تاو خیر چھ راشی دا پختو گو رئی او دا غٹ غٹ پختانا گو رئی چھ دا باگڑو دلگان تی جوڑ شو لونے پا کمی منڈی وئی او خزی پا کمی منڈی پختو دیل رالا چھ دیو انسان جن تبا کی دیو انسان زندگی تبا کی نو عرض میں داو چھ مہر دا دا خزی دا زان عوض دے دا دا آغی حق دا پیس قیمت بل چاہتا نشیت لے سوا دا خزی دا او بیا مہر بم دا ارسری دا وست مطابق بھی تاسو بنی کاؤنو کے دیر ناس تیئی زرگونا روپائے بے لگوڑی الکا مہر وہ شریعتی مہروں کئی کنا لس روپائے شریعتی مہروں کئی نا شریعتی مہر لس روپائے پا آغا وقت کے دے چستا وسنو بیا مہر کی دو صورت دی یو معجل دے و یو معجل دے فی الحال ورکول یا پنیٹا ورکول فی الحال نشتا نو قرضم پکی کے دیش چی سمر دی وسوی دمر بمہر ما یو نکاح تڑلو یو سڑوی آجیا شریعتی مہرو کے مچپ شریعتی مہر کے دا لش پی دی چی پی ڈمتوبو نکو لگا وقت دی شریعت والی نو یاد دا دا دنیا گھن کپانو باندی دی چی اتیا زر روپے پر اٹھائیو لگو لگا وقت دی شریعت والی نو یاد چی دا شریعت خبر را لستوی شریعتی مہر ویل سم رکی گی مال درے لکا روپے ٹک با پدے کاغذ لکلی درے لکا روپے مہر وڑ بس کاغذ روڑے اور رجسٹری کاغذ ما پیول دس خطو کو میں درے لکھ روپے مہر با دا خدا شان تا گو رہی چی او دو کالا تیرہ شو سر ناچاکی رالا ناچاکی رالا ادا خز پلار ما پس راگے ویداس چل دے مال درے لکھ روپے دعوی پہ ہوکا با دعوی چی پہ ہوکنا درے لکھ روپے تیواغست تا سو خیال نہ رہی دا مور پلار بیا پوینو جاڑی پوینو دا غمین دی چی دا زڑی زڑی بیا دا ڈولکی مخی تا گڑی دا چی سواخ که زوی دا ویختو نونی سی و پا دا زمک ازمک اولی بیا مولا پس رامنده کی چی استاز تاویز راتاو که تاویزونو مال چل نراز سم کار اللہ چی سکی دیر خکی خدای چی سکی آدیر خک مونگ نپوئی گو اگا دیر خپوئی پا دے کائنات اصلی حکومت دا خدای دے اصلی حکومت اگرچہ اس مونگ خدا ہوئی چا اصلی حکومت پا پاکستان دا زیاو لگتے نا نا اصلی حکومت پا دے ملک دا خدای دے او اللہ چا سکی مونگ سر دیر خکی سکی کرابان دے سوک ظالم شی نو آغا عذابی
لکه زیاولک نن عذاب دے دا انسان پا شکل کے پا پاکستان نازل دے آر او رز با دا سستنے در تاوی چا زخم بسٹائی سبا پورے بجوڑ نہیں سبا با بل استن در تاو خدا چا سکی دیر منکی زید من پا خپل اختیار چا دا خدا نا چمر باغیانیو پا خپل اختیار نو کبی اختیار بغاوت پا منگ مسلط کرے شنو منگ تا جڑا والے پا کار دے جاری والے تا پا خپل اختیارو گورا چا تا سکے دا تا سال جوڑ کرے نو بی اختیارا چا در باندی یو بلارا نازل شنو بیا جاڑا ما کتا پا خپل اختیار شپا ورز خدا تا پا سجدہ پروتے او بی اختیارا در باندی چا عذاب راغے نو بیا جڑا پا کار دا او کپا خپل اختیار خدا سر شپا ورز پا ڈزوئے نو بی اختیارا چا کم قہر در باندی نازل شی اغا وقت کم جاڑا ما نو عرض داو چی بی بی حوا او دا حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نکاح شو نو حکم ورتاو شو چی اسکن انت و زوجک الجنہ اسے گا تاو بی بی ستادی پا جنت کی وَقُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْسُ شِئْتُمَا پا دی جنت کی گرزئی خرائس کئی حَيْسُ شِئْتُمَا چرتا چستا سو رزاوش لیکن وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ دی بوٹی تا بدوارا نیز دیکھے گئی نا گرزا پٹول جنت کی خود دی بوٹی نہ بزان بچ ساتے او کدی بوٹی تنیز دیش وئی نفتکونا من الظالمین تاسو دوارا با دا اللہ دا نافرمان کون کو نشائی دی بوٹی تبن نیز دیکی دوارا اسے دا عزیزانو شیطان خوم پتاک کیوں اس شیطان تبا شوے ولیو شیطان شپگ لکا کالا پدیز مکا خدیتا سجدے لگو لی شپگ لکا کالا او دیو معلم الملکوت ملائکو تب سبق ہو دا دمرا لوئی سڑے ہو وچہ دا آدم خمبیر تیار شا کمپلیٹ شو نو تمام کائنات ملائکو تا حکم شو چھ دے تا سجدہ ہو کئی وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَا فَسَجَدُ ملیکو تا حکم شو چھ دے آدم تا سجدہ ہو کئی نو فسجدو تول ملائک ور تا پا سجدہ پریون اِلَّا عِبْلِیس شیطان پاگا تمام ملیکو کی ولار پاتے شو دے دا سے مثال دے لکہ دارتا سو ٹول جماعت پا سجدہ پریوزے یو یو کس در کے والار پاتے چھ دے والار پاتے شو اللہ تی تپوسو کو چھ ما منعک اللہ تسجدہ اس امر تک چھ ما تا تا حکمو کو چھ دے آدم تا سجدہ ہو کا تاولی او نکڑا نو شیطان ورطا پا جواب کیوئی چھے قال آنا خیر منہ خلقتنی من نار و خلقتہو من توی زد دن بہترے زد اور نہ پیدائیں
او دے دا خاور نا پیدا دے نو زد پاک شی نا پیدا ایم او دے دا گندہ شی نا پیدا دے زد دتا والے سجدہ ہوگا نو اللہ فرمائی چھے ابا واستکبر ابا واستکبر منع اکڑاو تکبر اوکو نو وکان من الکافرین دیوو پا علم ازلی دا پروردگار کے دا کافرانو کانا کی علماء دو ترجمے کئی کانا کا پخپلا مانا والے نو ماضی سی غدا اڑان دینا دے کافروں او ککانا پا مانا دا سارا واخلے نو بیا بدا مانا شی کانا من الکافرین اے سارا فی حاز الوقت من الکافرین دا وقت کی چد دا اللہ دا حکم نافرمانی اکڑا دا وقت کی دے کافر عزیزانو کتاسو تخیالی الاعتبار للخواتین اعتبار خاتمے لئی بعض وقت کے سڑی ٹول عمر پا عبادتونو کے او پنے کو کارونو کی تیری پا آخر وقت کے تی او دا سے کاروشی چی دے پہ کافر شی او کافر دا دنیا تیر دا دے وجہ نا ایس عبادت چھ دے آ دا غرور نہ دے چھ تپ غاور شی چھ زب لانے عبادت کو ما اور آ تخکاری چھ بس زب خدا خدا پا مقربینو کم نا ایس پتہ نہ لے تو نمبری پا فسق و فجور کی تیر ہوئی خدای نہ لرے او باغی آخر عمر کتی او دا سے کاروشی چی دا ٹول عمر گناہ ور تمافشی او جنت تلاشی نو دے وجنا سپک بائی چاہتا نہ گو رہی کہ یو سڑے منز نہ کئی نو تو جدا پلیت تے مردار دے منز نہ کئی نان پیغمبران یو لک سلیر ذرا پیغمبران چیو اغیب اوم چی چاہتا تبلیغ کولو نو دا سے الفاظ بے ورتوے چی دا غزل بے زان ترا مائل کو دا غزل بے پزان مین کو دا دے وجنا پخپلو نیکو با غاوی رکی گی نا او دبل بدو تا بس پک نگوری ایس بعیدہ ندا چی دا قیامت پورز با تاسو گو رئی چی دا تاسو ور تا دنیا کے دیر بدان او کافران وی دا با جنت تروانی او دا پا دنیا کے دیر منزل چکری دا با دوزخ تروانی تاسو خیال را رہے زکا چی منزون یوازی ذریعہ دا نجات ندا ملاتوب یا گیرا یا حج دا ذریعہ دا نجات خبر دا زلدا خبر دا زلدا چاکی چی زلنو پڑیو او پخلا بلاوا دا منافق او منافق دا کافر نب سخت سزائی پا قیامت کی دروغ جن بیمان دا
خلق انجام بتوای زکه چې د خلقو د پاره خپل مفادو د پاره ته هغه څه وایې چې ستا پړکی نه دي لکه علماء نن ستو دي زیاولک په حکومت کې هغه څه وایي په خوله چې هغه یې پړکی نه دي د دې خلقو انجام بڅي د دوی نتیجه بڅي لکه پرون د جنا صاحب د پیدایش ورځ وه لوی لوی مکالمې پرې راغلي په ځان پوهېږئ د څه وایي زه دا منم جنا صاحب یو انسان و ډېر لوی قانوندان و ډېر لوی سیاستدان و نو دومره په تیش کې خو مه راځه که نه چې پیغمبر ورته ووی دا داسې چلو لکه یو لیونی له مور واده وکړو چې مور ورته واده وکړو خیر وعده وشو شپه تیره شوه چې شپه تیره شوه سهار لا د مور په مخ کې په ښځه ورمنډه کړه ورغاړې وت وی چې وادې ما خپلې ادکې مورې خپلې ښځې ته وایي که نه چې دا خوښه یې ډېره شوه وی چې وادې ما خپلې ادکې مورې نو مور ورته ما بچیه وی خدای په راستۍ دا د ما ادکه مور ده ملا له خبر لاړو هغه وی چې دا خو ښځې ته مور ویلی دي ورونو دا خو بله بلا جوړه شوه نو مونږ باندې هغه تندر پرېوتی دی د لږ غوندې بګار د پاره لکه د پیشتري بګار بوی درې میله ځي نو لږ غوندې بګار د پاره مونږ د جامو نه بار شو او داسې د جامو نه بار شو چې هغه الفاظ به زمونږ د خولې نه وځي سیاسي لیډرانو د پاره هغه الفاظ ویل په خدای قسم زما یو آشنا اوس مړ دی خدای دې ورته معافي وکړي ما ته وی جنا صاحب چې کوم کارونه کړي دي دا پیغمبرانو هم نه دي کړي داسې د انسانیت خبرې دي یا جلسه یو سیاسي لیډر ناست یو ما غوندې چاپلوسیګر راپاسي او هغه ته وایي ابوبکر درته وایم او که عمر درته وایم او که عثمان درته سیاسی لیڈر با صرف سیاسی لیڈر منی باغی یاد پیغمبر نامی اخول یا داویل چه دد پیغمبر نم زیاد کارو نکڑی دی پا دیخو سڑے کافر شی نو دا ټول قهر باندی مونگ ملک اختا دے زمونگ انجام بچی انسانیت خو بالکل خلق و نووت انسانیت خو پاتی نشو نو آدم علیہ السلام و سلام تو علیشو چه دی بوٹی تبا نزدیکے گئی نا شیطان خو دیر لویا بلاوا
Allah Pak Warta الہ یوم الدین او شیطان پتا بزما لعنتی تر قیامت پور دورتل انذرنی الہ یوم یبعثون خدایا ما به تر قیامت وجن نہ تبا خود اکرم لیکن وجن بمنا اللہ ورتل انک من المنذرین تا تب تر قیامت انتظاری او تب جوندے دورتوی زبلار کے ناستیم دا آدم چی پچا دی زد تباکرم دا دیو بچے برانا جنت تلار نش اللہ سر ادا مباحثہ اکرم اللہ ورتو فرمائل چی من یهدی اللہ فلا مضل لہ ومن یدللہ فلا ہادی لہ چاہتا چی زہد آئے تو کم آت بیلاری کولے نش او چه سوک ما بیلاری کری دی استا خریدی پی سوری گا واقعی او گو رہی دنیا کی چاہتا چا اللہ ہدایت کرے دے قبر لا ماغا ہدایت پی سر یوسی او سوک چا اللہ بیلاری کری دی تو وایا ور تک لگیا ہو سا اگر رضی تبلیغی رات ہوئے ویدا پلانے سڑے یرا ما دیر کوشش ور سرو کو دانے ٹکی مال خپکے گا ما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم دیر کوشش دا ابو جہل سر کرے ہو مسلمان نش نواسے نا چے پیغمبر خپلا پیغمبری نڑا نو تور چے دا ابو جہل ولی زما پخلن مسلمانی کی تا چر تا تبلیغ نڑا تور نکی لگیا ہو سا خدا پوئے گا و مخلوق پوئے گا تو ور تخپلا خبر کوا باقی نتیجہ چی دا آدار شی خدا تسپار داغی تزی موار نہیں نو زمونگ دے ملکی ہو گو رہی کم خلق چپ کم قہر اخت دی تو ور تا لگیا ہو سکا واللہ کے ٹک سو پورے دی چی دا دا مصرہ تورہ نی او دا گردن دی تی نہیں والے پر نسیتون نکی اوی پسابن بیس پینانک عبد الرحمن پسابن بیس پینانک عبد الرحمن آشڑائی چی دا وڑائی اصلی تور دی کم اشڑائی چھ خلقتن تو رئی تا خورت سلمان سابون پہ اومگا اومگا سے بہت تو رئی بلکہ سابون مگلو سر بہت توروالے نور چمک پیدا کری زیبا نا اس زمونگ ملک دا سے دے چھ کم خلق پہ کم قہر اخت دی او تور پسیش دا گیا کفر نور مضبوط شی سچ کئی پاغے فخر کئی پاغے ڈٹیا ہوئی اور تخخ کر نو عزیزانو آدم علیہ السلام والسلام تا شیطان پتاک کیوں اس شیطان تباہ والی شو یہ اٹکی بات چھے خدای تیوی چھے آنا آنا مانا زر دا زر ٹکے دیر خطرناک
خدای ته ګورئ چې زه چرې ونه وایئ. ګوره کم زه ووی نو عمر له به تباش او بیا یو زه ټکی ویلو باندې د شیطان شپږو لکو کالو عبادت اوبو یوړو ستا د شپږو ورځو عبادت به اوبه نه وړي؟ تاسو خو شپږ ورځې منځونه به کړي که نه؟ نو یو زه ټکی باندې هغه د شپږو لکو کالو عبادت اوبو یوړو نو ستا په زه ویلو به د شپږو ورځو عبادت خامخا اوبه. ته یې څه شی او غرور به په څه کوې؟ هېڅ شی. که خان یې خان څه یې؟ خان څه مانا؟ د خان عربي ترجمه وګورئ. کله کاګه ټوپایم کی دی مونږ دی بالا مانای کی دی خلق دی خلق بازی تا خان خان ویلی خان داسی او خان داسی پوجرو کې منګکان نه زبازی کوي او شنه چای دی چا پسترګه کې تشی متیاز نه کوي خان خان. عام په دغه روزو باندې ټوپۍ خي او د په سرک بدا سره ټوکرای ټوکرای کیږي روان. خبردار چې چاته خان ونه وایي. خان هغه سړي ته وایه چې لس سلویختې په درستخان کینی او سلویخ پاسي. دا کوڅه ډب چې ټوله ورځ پردو روټو پسې ګرځي دی ته خان وایي. تاسو پوه شئ؟ بیا ملا ته خو بالکل ملا خو غریب دی. یو طالب له چا پنځه روپۍ په سقات کې ورکړه ویل ار دلخ پې وغځئ چې زه مړی ویل مړی دی ته وایي دا لوټ خو وګورئ مړی دغسې دی خدای دلته زموږ مړی چې وشي صاحب هغه سقات ویشلو والا په جیب کې غوټه پرانیزي جیب کې نیمې جیب کې پرېږدي او نیمې راوباسي. کم مولانه چې لږ یریږي چې شور وانه چې هغه له شل دیر شور کی او نور لا تا تانې ورکي. تا د اورېدو خبرې درته نه کوم تا د لیدو در. خانی مانی کسی کم زید خان خان خو حضرت علی چې روجه یې نیولې وه او ماښام آواز وشو چې وګیم خپله جوړه کړې افطاري چې د هغه هغه لا ورکړه او په خپله نهره شپه تېره کړه. خان دې ته وایي مونږه د خدای په قهر اخته یو خان داسې او خان داسې دا په آرام کې خدای دې بېخ په کراکولو باسه چې په تندي دې ایښې ده سمزه د سړي د زوی غوندې په لاره. سمز هغه ورځ کواټ نه راتلمه دی متنو تاڼې والاو چیکینګ شروع کړی نو ما نه مخکې یو موټر را تیر شو چې بالکل دا کراکول په دې سترګو ایښی و چې نظر به هم شاید چې مخکې لګېدو که نه خو چې پولیس والا ایسار کوه ورته ویل ډاله کولاو کوي چې بیا مې کته بیا هغه ټوپۍ په دې ځای پرته وه په دې سټ نه خدای دې بېخو باسه ما موټر کې دې په کوم ځای ایښې وه او سپۍ درته ودرېده چې ډاله کولاو کا. زه چې پرالم هغه پولیس پی جندم ما ته اسلام علیکم کو زه تم دا سر تیر شو ای ما پسې کته چې دا موټر څنګه پرې خو دا مال د ټوپه ورانه نه وای خې کنه چا چې ټوپه ورانه یې نو الله ورته په دنیا کې وخې چې دا سپیس تا د نوکر په زیم نه دی سی او درولیو
کله دی خختک ګوري او کله دی کمزې ګوري او کله دی کم زمونږ دی وګوري کنه نو الله د سکی چروان روان او بدا شی بدر باندې پیخ شي د پوکانه غوندې چس ټول باد بدر نوزي ټول لکه د پوکانه خوله ده دومره پړسېدلی خو تې دا خوله یو معمولي غوندې کولاو کا پړس هر څه ختم شو دا ستاسو خانۍ دي دا ستاسو نوابۍ دې وجنا ابست عبدالله په معشوقو د جهان فخر دولت هم معشوقه ده جیگیر هم معشوقه ده دا د فخر شی نه دی ابست عبدالله په معشوقو د جهان فخر کړه فخر په هغه چې په سبحان فخر کوي په هغه ذات تې فخر وکړو نو دنیا به ستا پسې منډې وي او تا دنیا پسې منډې کې ذلیل به یې خوار بھائی اگر ورځ یو ډېر مالدار سړی لکپتی کروڑپتی پولیس نیولی او نو داسې شړپې تې ویستې او په دا سترګه چې دا سترګه یې اته ورځې شنه وه ډېر ټوپونه یې وویل او بله ورځ مې ورته وی مال ټوپونه مه وا دا خدای در نه د پوکړۍ غوندې باد وویست تا آغا زمانه وی حس زمانه لرا دیخ راوستم خدایا چی می حس گنه ها غرا بانده شیر دا سی خلق ستان او کران گرزی اغی اوالی او کرتیم نشو کولی نو چی پا قیامت پا روز خدای در بانده شورو کی نو بیا بتا سکرتو کی دا دنیا تانه والاو شرپ در نویستو کرتی نشو کولی قیامت کی چی خدای در بانده شورو کی تبت سوه کولی شد دولت اسمار خانی بده ختمش متبری بده ختمش عجز بش نو عرض می داو چی یو انا ٹکے چی زا نو دا شپگو لکو کالو خواری تباشوا چی زا ٹکے چرے ونوائے تاسو دا کلو خلق یہی کلی کس تاسو بشتی وی دا مشکی نئیوی استکاروی تا زمیدار او زمکی دیدی او باغونا دیدی و زمانه دا استکار سره دی دیم دوم رشو بس لاری بیڑا دی غر کشو استکار اغا ولی بیز کچی پیسی ور سرنیش تا غریبی دی وجه استکاری کی استالگ از مکه دا و چه زمانه دا چه شده استکار سره دی با لاری بیڑا دی غر کشو رازه کنه جماعت تو منزونم کوا آنا تباولش و شیطان قال آنا خیر منه خدای زده دنه بهتره نو دا آنا تکه چه ده عمر لی سڑه تبا او سمر مداو آدم علیه سلام پا جنت کی انشاءاللہ دا با بلی جمعه تشید کتاسو خیال کری دلتا یو بڑا براتلو چه تاستا بید منز ترجمه ویلا اغا نن وفات دی او د سو کالو نا اغا با جمعی منز تا دلی رات سمرا کمزوره و تاسو بلیده او راتلو با ده سپین وڑا اینا نو اغا نن وفات دی یو زل الحمد و دری زل قل هووی او داغه پر روح بانده ایسال سوابو که الحمد لله رب دویمه خبره قصه خانه چوک کې نن د جمعیت العلماء اسلام زیر اهتمام جلسه ده
د کراچای واقعیات متعلق به هغه جلسه کې څه خبرې کیږي وخت و نو خامخا هغه جلسه کې شرکت وکړي. ولله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. صدر محترم او زما محترم و مشرانو و کشرانو دا جلسہ نند جمعیت العلماء اسلام زیر اہتمام پدے قصہ خانہ کے دے احتجاج پہ طور باندے منعقد شوے دا چھ کراچائی کے کم واقعات شوی دی داغے متعلق جمعیت العلماء اسلام ہم پدغ درد و غم کے ددی مسلمانان و سرا شرکت مد نظر دا جلسہ منعقد کرے. عزیزان و وقت کم دے ز اوگت تقریر درتا کوم امنا و کولم نشم. ماشاءاللہ تاسو ٹول پوئی خلق یئی خزماد تقریر تول لب لباب بدائی چھ من از دستے دیگر ہرگز نہ نالم من از دستے دیگر ہرگز نہ نالم کہ با من ہر چی کرد آ آشنا کا وعزد بلچا دلاسا نہ جاڑم ما سرا چی چکئی نخپل اشنائی را سرا کئی. عزیزانو پا پاکستان کی زما دا مرگری خو صرف پا زیاولک غریب پسی لگی دلی دی زویم چی پا سلویخت کالا دور حکومت دا پاکستان کی چرتا دا سڑی حکومت اڈورا غلین ددا خلص کالو شو دین دیرش کالا مخکم چکم حکومتونا او آغا دا بنیادم حکومتونا دوونا زکا چکم حکومت کے اسلام رسوا و زلیلوی آغا حکومت دا سڑی دا زوی حکومت اڈووینا. سلویخت کالو شو ستاسو دوا پکار دا دا پاکستان یو حکومت ماڈو من لے دین. واللہ العظیم چی مفتی محمود صاحب تم ویلیو ما تیویت دا زما حکومت من منی ما استا حکومت کا کلی طور پا پاکستان راشی خو ٹک دے تم دا بوٹو وزیر واللہ کمی من لے دا. عزیزان دی مسلم لیگ مسلم لیگ کئی مسلم لیگ ہو غریبان زڑے گڑی دی خوچے چا سر شن بوٹے گوری اور پسے بین بین آرے دوی اس نانو رو ڈالو نامے واغستے سے ٹولو پسے کے گمنا خدا ڈالا شریعت بل والا دی شریعت بل والا
پیمان وای چې دا ټول شریعت بل والا را ټول کئ د مفتی محمود یو وخت ترس نه یو وخت ته دی زیاولک مفتی محمود نو دوکا کړه چې زه اسلام را ولم ترا سره مرګرتی او کړه او کنه پیمان دی زیاولک ورته ویلو چې زه اسلام را ولم ته ما سره مرګرتی او کا هغه دا سړی والا وزیران مم در سره جوړ کړ خو اسلام را والا چې سوره دې تیرې شوې ول دا درته چا ویلي چې زه به هغه سم اسلام را ولم خو دغه نامه یې ده ته یې ماله زه به یې ملم دوکه کړی او که نه یې دوکه کړی و په شرمونو شرمېږئ دوی مفتی محمود دوکه کړی او روټي خلاصو تاسو د ده په نوکونو کې دي و شرمولی اوس سکالران یې راغوښتي دي پرائم منسٹر کم ہاؤس تھا ایوان صدر تے سکالران را وستی نو بیگارا تے چاوی یو ببگیری پکیو ویاغا ببگیری بلی کل کو مہدا ببگیری خود مولانا مدنی شاہ گردو د زما پا مخ کی جنا سیب تا غدار ویلی نن دا زیاولک سوری نال دے ناستے پا سکالر توب لکی لگیا دے دا جنا سیب کالمی لکی اے شرمی دلیا پدا گھٹا گیرو پدا گھٹ پٹکی اے شرمی دلیا تاسو خیال را گئے جی نو عرض میں دعو عزیزانو چھ پا خدا قسم چھ دے اسلام پا نوم باندے پاکستان کے سمرا غدر شورو دے اللہ دے امان رہے دے واحد علاج دے واحد علاج شیعہ سنی کا جنگئی حکومت جنگئی بریلی دیوبندی کا جنگئی دا انگریزانو وقت کے انگریزانو جنگول انگریزان چلارو پرکٹو تے حکومت پریخو اسے پرکٹیان جنگئی مہاجرو پختون کا جنگئی حکومت جنگئی پٹول دنیا کے او گورے زتلیم درے لکا خلق پا قطر کی پختان دی پا لکونو پا دوبائی کی دی پا لکونو پا ابوظہبی کی دی پا لکونو پا حالین کی دی پا لکونو پا ام القوین کی دی پا لکونو پا رسول خیمہ کی دی زت علیم چر تتا سو واؤرے دا چی عرب او پختون فساد شوے دا واؤرے دا پختون دا صوبہ سرد چی دا ٹک نا واؤری آم مزدوری کئی آگا فساد نکر ماں پا خبروں کوئی گئی چہ دا ٹک نواؤڑی کا پنجاب کیوی کا پسند کیوی کا کراچائی کیوی کا عربو کیوی آروٹائی گٹی بال بچلا آگا فساد نکر فساد کا پا پاکستان کے پار دوری حکومت کے شوید حکومتی کئی حکومتی کئی حکومتی کئی کراچائے مہاجر زمونگ رونا دی بلوچ بہاریان زمونگ رونا دی پختانہ چسنگ زمونگ رونا دی دا سے دام زمونگ رونا دی دا دی مکومت مثال دا سے دے ماتا وکی دی شیطان ویلی موسیٰ علیہ السلام تا چے سیب پرانے خلق کئی او نام زما بدنامی چدا شیطانت شیطان کرے موسیٰ علیہ السلام ورتوی چتی اورز راشا ٹول اورز بما سر تیرے بار بنو زی گورو چی سوک جگڑا کئی کڑکی ویلڈے رخ شیطان دا سار نراغ مازیگر شو صد فساد اطلاع رانل لکہ دوی خبرونو کیوئی چی آج کراچی میں خیریت تھی اور کوئی ناخوشگوار واقعی کی خبر نہیں آئی التا پینزل اسمڑی نو مازیگر چشو شیطان خیالو کو جی بیڑا گھر کے دا خود سران لے اور دا خورشتیا زگر کے گا وی رازی کا نجی دا سی بار چکر ہو بار رہو تا دا سی دا لاوری سے پمٹیائی تیر شو چھے تیر شنو
موسیٰ علیہ السلام مخ کے و شیطان ور پسیو ہے مانا بنا جدا کی گی چی چر تسو ورانے ہو نکی آغد علوا گتا گندکو دا سی پا دیوالے را چرائخ کا دیت مخ کی تیر شو پاگی علوا مچان کے ناست مچانو لے چرمخکائے رالا چرمخکائے چرالا دلتا یو گاک راغلے ہو آغا سرا سیبا یو سپے ہو او دا دکاندار پیشو ساتلے واغی پا چرمخکائے ورکوب کو آ دا گاک سپی پا پیشو ورکوب کو چی پیشو زخمی کرا دکاندار ورتیل بیڑا دے پالو آغستو غرکشا زما پیشو امڑا کرا ستا سپی دکاندار او سڑے لاندے وطا شیطان وی موسیٰ علیہ السلام تو ایجیو دے کتل زتا سر والاڑی مو دی پا جنگ شو ناما زما بدنام موسیٰ علیہ السلام حیران شو چی یا اللہ داولے فوراً جبریل را گئے وی دے شیطان تو ہوئے چی دے فساد بنیاد چاہی خیو خبیصہ کتا گوتے دالوا پا دیوال نوے رخ کلے نو داگا کو دکاندار بولے جنگے دے دا فساد جڑ حکومت تے دا پاکستان جڑ قانون او گورا قانون او گورا اے شرم دلو پدغا کچرو پدغا قانون دلاد می کال قانون دستا پا ملک تا خدے تباہ و برباد کا تا پا دے ملک دے اسلام نامت سنگالی تا عمری تا ولی زی تا کعبی تا ولی زی تا دا رسول اللہ روزے تا ولی زی شرم دلیا لس کا لکے دا لادمی کالے جوڑ کرے قانون ستا پا تانوں کے پروتے ستا پا کچروں کے پروتے ستا پا عدالتونوں کے پروتے قرآن غندی کتاب پا جماعتونوں کے مگی پی گرزی قرآن غندی کتاب سرا کمی لوب ستا پا ملکی کی گی شرم دلیا تا دا اسلام نم ولی علی او مسلم لی کو شرم دلو او پرتگیستلو سلویخ کالتا سو دا ملک تباہ و برباد کو پر ان تا کابینہ ما تکڑا دیکھا ہو گرے مرکزی کابینہ ٹوٹ گیا ٹوٹ گیا جتو دی کھوتی اتھی آن کھلو ہوتی تا سو پیمانو آئے چے زڑے خزلا میڑا طلاق ور کے اگے سر بیا نکاہ تڑی نو دا زڑین بیا پا نکاہ جتا دی کھوتی ہوتی آر کھلو ہوتی او مغای بیا واغست ما تولا دی سلا شرما غیرت در کی سندھ حکومت مستعفی کا واو رئی بے غیرت ملکا دا ہندوستان دا ریلوے دا وزیر نا سبق والا دو گاڑی پا ریلوے لائن باندے او جنگے دا نو دا ریلوے وزیر استیفا ورکڑا چہ دا زمانہ اہلی وا چہ دا دو اس پنے سرو جنگے دی تاکہ سونا خلق مرشو تلا اسم دا چیف منسٹر ہے او اسم دا گورنلے پا منصب باندے ناستے سندھ حکومت رونی سو پانسی کا دادا غدنا اہلے وجد بیا مرکزی کابینہ دے ماتو نا والے چی بیا دے امگا زاروار زبا عزیزانو وقت کم دے صرف دمرہ میں عرض دے چی دے کراچے پا واقعاتو باندے جمعیت العلماء اسلام سخت خپدی او اللہ دے نکی چی زمونگ پا دے ملک دا فرق وارانا فسادو نا جوڑ شی دا زمونگ ملک دے مونگ بے بار قیمت انشاءاللہ دے قسم فسادو نا جوڑو لو تا نپری دو دا زمونگ ایمان دے زکا چی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ سو کوئی مشرق و مغرب و جنوب و شمال دا ٹول دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روحانی بچی دی او دا یو مسلمانان دی اس پا آغا سلسلہ کے با جلوسوی او اغین آباد با شبے بازار کے جلوس ختم شی او ٹول بخپل اخپل و زیون و تزی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین چی دا دے ملک نظام با ٹک شی مواجر دی دلتا کابلیان دی
بہاریان دی ہندوستانیان دی ٹول لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ وی مدینے تا چھ دا مکیم مہاجر لار نو پیغمبر امیرو دا مدینے خلق انصارو او دا مکی خلق مہاجرین نو پیغمبر دوار اڈالے کینو لے ویچ تاسو دا یو ملک یا دوی دا بل ملک دی نو زستاسو منس کی عقد مواخات قائم اوم عقد مواخات دا مانا چھ زد انصار او دا مہاجرین او منس کی رورولی جوڑوم چھ تاسو سبا منس کی دا فرقو نکی چرتا چھ دا مہاجر دے او دا انصاری دے تاسو با یو رونے یای ٹول چھ پیغمبر دا عقد مواخات قائم اولو یو پکی را پاسے دو وی یا رسول اللہ ما سر بد دس سڑی رور ولی جوڑے چھ خزائے نہیں وی چھ ولی وی جی پتش رور ولی خبر نکی چھ کم دا مکینہ ہجرت کرے یو خزائے نہیں زما دو خزی دی چھ یو خزہ ولی ورکم زدس رور ولی ور سر جوڑو او دس امنا چھ زی طلاق کم او دل ورکم نا دے با کور تا بیم او دوارا خزی با ور تا خیم چھ دا دکم خوخشی او غز طلاق کم او دل پنیکا ورکم حکومتونو تا خدا سی پکاری چھ مہاجر دا بل ملک راشی نو دا آغا ملک خلق کینی او دا دی منس کی حق دی مواخات جوڑ کی دا دی منس کی او اصول جوڑ کی دا دی منس کی او رابطہ او تعلق جوڑ کی او دا خود سر کار دے نو دا غٹ سر او کار خود ندے دا خود اہل کار دے دا نا اہل او کار خود ندے زما عزیزانو نن ٹول ملک کی اور لگے دلے اور روٹائی چالا خود نور کئی